ملګرو دغه نوی نظم د دیر په یاد کې مې لیکلی دی، نو ټولو پښتنو ته په پښتنه مینه باندې ډالۍ. د نظم عنوان دی دیر د جنگ میدان. په تورو تورو شپو کې رالوی شوي و صاحبه، د اور په سرو لمبو کې سوځېدلی و صاحبه. میراث کې راته دغه یو ټوپک دی پاتې شوی، ځکه خو د دیر هر یو سړی دی باغی شوی. اے میراث کې راته دغه یو ټوپک دی پاتې شوی، ځکه خو د دیر هر یو سړی دی باغی شوی. قلم او د کتاب نه ناخبره یو لوی شوی، دا حال ځکه د یاره چې بې سره یو لوی شوی. په خپل لاس مو د ګل په شان وطن دی سوځولی، په خپل لاس مو صاحب خپل چمن دی سوځولی. اے په خپل لاس مو د ګل په شان وطن دی سوځولی، په خپل لاس مو صاحب خپل چمن دی سوځولی. د ګز مکی د پاره خپل بچی و جنو باداره، اے مونږ دومره لیونیو چې زلمی و جنو باداره. د دومره باوجود چې ته په مونږ نظر نه کې. سرکارا په دې برانه بالکل خپه کېږي نه سرکارا، د خدای د پاره یاره لږ زموږ حفاظت وکا. دریم ګړی پکې مړ شو په هغې و غیرت وکا. نور نشم زغملی د چا چغې لوی ونې کړم، بس نور به د دې دیر نه یاره لري خپل بچی کړم. اے نور نشم زغملی د چا چغو لیونی کړم، بس نور به د دې دیر نه چرته لري خپل بچی کړم. د یانه نو نور د دې خلکو سکور کلی ګرانیږي. ته وګوره اسمان څومره ناشنا ناشنا بریښنیږي، ته وګوره اسمان څومره ناشنا ناشنا بریښنیږي، ته وګوره اسمان څومره ناشنا ناشنا بریښنیږي.